السلام علیکم ورونو دا زموږ د ایمیکس اکسل د ویډیو سیریز نه هم ویډیو ده څنګه چې په تیر ویډیو کې موږ د ایمیکس اکسل د انزرت مینو شروع کړو او په هغه کې موږ په ځینو برخو باندې کار کړو په دغه ویډیو کې به د ایمیکس اکسل د انزرت مینو د چارټس په برخه باندې کار کوو چې څنګه کولای شو د ایمیکس اکسل کې چارټونه راوړو څنګه کولای شو په ایمیکس اکسل کې چارټونه رامنځته کړو نو د چارټو د رامنځته کولو لپاره چې ده اول به لاړ شو ایم ایس اکسل ته او ایم ایس اکسل نه وروسته به انزرت مینو ته لاړ شو په انزرت مینو کې په دې نورو باندې موږ پرون په تېره ویډیو کې کار کړی او په دغه سیکشن باندې به نن کار وکړو دا د چارټ په نوم باندې سیکشن ده نو د چارټ په نوم باندې سیکشن لپاره ما دغه ډیټا چې د فابریکې کلنی مصرف ده چې کلنی مصرف د دې څومره ده همدارنګه کلنی عاید یا ګټ یعنې ټول لاسته راوړنی ده چې څومره دغه فابریکه کلنی عاید لري عاید مطلب څومره پیسې د دې دغه فابریکې ته راځي او همدارنګه په دغه دې لاندې برخه کې چې ده له موږ څخه یې وغوښتل چې دغه فابریکې کلنی عاید یا ټوله لاسته راوړنه دا ده او همدارنګه کلنی مصرف یې دا دی نو تاسو چې ده د کلنی مصرف او کلنی عاید ترمنځ چې کوم فرق راځي یعنې کلنی ګټه هغه پیدا کړی او همدارنګه له هغې پیدا کولو نه وروسته چې ده دغه مختلفې برخې دا چې ده درې واړه برخې چارټونو په واسطه وښیي چې چارټ په واسطه وښیي تر څو دغه په اسانۍ سره معلوم شي چې په کوم کال دغه فابریکې ډېره ګټه کړې ده نو چارټ په اصل کې څه شی ده چارټ چې ده ګرافیکي ښودنه ده د ډیټا یا معلوماتو ګرافیکي ښودنه ده په داسې ډول لګي ډیټا یا معلوماتو ښودنه چې په اسانۍ سره کتونکی وکولی شي له هغې څخه مطلب ترلاسه کړي او خپل هغه هدف ته ورسیږي په هغې باندې نو د هر څه هر کله چې موږ وغواړو چې د یوې ډیټا چارټ رامنځته کړو مطلب هغه د چارټ په واسطه وښیو نو لومړی ضروری دا ده چې هغه ډیټا سلیکټ یا په نښه کړو نو زه دا ډیټا سلیکټ کوم او له هغې نه وروسته دلته چارټ سیکشن کې لومړنی برخه چې ده د ریکمینډډ چارټس په نوم ده یعنې هغه چارټونه چې زموږ لپاره ریکمینډډ شوي ریکمینډ مطلب زموږ لپاره انتخاب شوي نو ځکه په چیرته په دې باندې کلیک وکړم نو دغه چارټونه چې ده زموږ لپاره ایم ایس اکسل اوس وخت کې انتخاب کړي یعنې دا چارټونه چې ده دغه ډیټا یا دغه معلوماتو لپاره مناسب دي نو دغه چارټونه تاسو کتلی شئ زموږ دا ډیټا چې ده ډایرکټ دوی چې ده ایم ایس اکسل په خپله په اتوماتیکه ډول باندې هغه انزرت کړی ده چې تر ټولو جیګه برخه یې اویا زره ده چې اویا زره په کې اویا زره تاسو دلته کتلی شئ چې اویا زره د دغه منیجر دا تنخوا ده نو دغه ډیټا یې په خپله هغه کړی که چېرته زه داسې ښکته سکرول ډاون وکړم او دا بل چارټ ووهم نو دا یو بل چارټ ده هغه چې ده په افقي عمودي ډول یا په کالم وایز باندې دغه ډیټا ښودله او دغه چې ده په رو وایز یا د رو په شکل باندې یا افقي ډول باندې ډیټا ښیي همدارنګه کولی شو دغه کلرفل چارټونه راولو مطلب رنګین همدارنګه ساده په دې هر یو چارټ کې چې ده مختلف فرقونه دي دې هر یو چارټ تاسو کتلی شئ دلته نوم ده چې دې چارټ نوم چې ده سټیکټ بار ده او د دې بل چارټ نوم چې ده کلسټر کالم ده نو دغه چارټ هر یو خپل نوم لري او د دې هر یو خپل پرپس یا خپله وظیفه وي ځانګړې او په خاصو ځایونو خاصو اپلیکیشنو کې استعمالیږي همدارنګه لږ دغه رووایز او کالم وایز نه بغیر موږ کولی شو چې د یوه کرخ یا ګراف په شکل باندې چارټ جوړ کړو دې ته د دې چارټ نوم چې ده په دغه ځای کې د چارټ ټایټل لیکل کېږي که چېرته زه په دې باندې اوکې وکړم خو اوس وخت کې زه اوکې نه کوم ځکه په وروسته وخت کې په وروسته دې ویډیو کې به وروسته په دې باندې کار کوو اوس صرف تاسو کتلی شئ چې دغه چارټونه څنګه مختلف چارټونه چې هر یو ستاسو په کار وي په اسانۍ سره د ریکمینډډ چارټ آپشن څخه تاسو دا سلیکټ کولی شئ نو دا چې ده د نقطهیي چارټ ورته ویل کېږي د نقطو په شکل باندې همدارنګه ډاټس چارټ د ډاټ یا غټ ډاټ په شکل باندې بالون ډاټ او همدارنګه
کولای شئ چې دغه نور چارجونه هم په نور شکلونو باندې دغه چې د شیپ په شکل باندې د یو شکل لري همدارنګه له دې ځای نه دا ریکمینډډ چارج دی او له دې ځای کولای شئ تاسو آل چارج باندې کلیک وکړئ له دې نه چې ده ټول چارجونه وګورئ هغه چارجونه کالم چې د کالم په شکل باندې وي دا مختلف چارجونه دي که تاسو کتلی شئ همدارنګه د لاین په شکل باندې چارجونه دي لکه دا چارج همدارنګه د بار په شکل باندې بار مطلب د پیلر په شکل باندې د یو کرخې په شکل د پای په شکل یعنې ګرد شکل چې ولري همدارنګه د مختلف چارجونه دي نو دا تاسو له دې ځای کولی شئ واټرفال په شکل باندې واټرفال چې ده واټرفال نوم لري همدارنګه نو د دې ځای نه کولی شئ چې تاسو چارجونه همدارنګه دلته چې ده ځینې چارجونو دغه اپشنونه آیکنې هم ورکړي دي نو له دې ځای که چېرته په دې آیکن 2D کالم په نوم باندې که چېرته په دې هر یو چارج باندې کلیک کوم نو ماته یو سمپل یا یو پریویو ښایي لاندې چې هر یو چارج زما خوښ وي نو په هغې باندې به کلیک وکړم او زما ډیټا ډایرکټ چې ما سلیکټ کړې ده هغه به د هماغه شکل ځان ته غوره کړي همدارنګه په دې باندې زه صرف کلیک کوم او تاسو یې کتلی شئ له دې نه بغیر تاسو کولی شئ چې خپله هم پریکټیس وکړئ او هر یو چارج چې ستاسو ضرورت وي ستاسو خوښ شي هماغه چارج ځان ته انتخاب کړئ نو زه راځم اول داسې کومه چې د چارج د رامنځته کولو نه مخکې دغه کلنۍ بودیجه یا کلنۍ عاید چې ده پیدا کوو نو کلنۍ عاید لپاره چې ده لومړی اپشن باید چې ده مونږ دغه کلونه چې کوم دي له 2015 نه نیولې تر 2020 پورې دا زه سلیکټ کومه او له دې ځای کنټرول سي وهمه کنټرول سي یا کاپي کومه او له هغې نه وروسته لاندې راځم او په دې ځای کې چې ده کلیک کوم خی کلیک او له دې نه چې ده پیسټ سپیشل وهم پیسټ سپیشل باندې به چې ده انشاءالله په بله ویډیو کې کار وکړو پیسټ سپیشل چې ده دا هم پیسټ ده خو په دې کې ځینې اپشنونه که چېرته زه په دې باندې کلیک وکړم نو دلته مختلف اپشنونه راکړل کیږي اول چې ده آل ده آل مطلب دا چې تاسو کولی شئ چې دغه ټوله ډیټا چې تا کاپي کړې ده یا کټ کړې ده هغه پیسټ کړئ مطلب فارمیټ رنګونه همدارنګه د ټیکسټ کلر د لیکنې کلر بیکګراوند کلر همدارنګه فرمولې هر څه چې په دغه ډیټا باندې عملي شوی و هغه تا کاپي کړي هغه ټول دلته پیسټ کیږي همدارنګه صرف فارمیټس که اونلی فارمیټ اونلی فرمولا باندې کلیک وکړئ فرمولاس نو صرف هغه فرمولا به کاپي کوي ډیټا او هغه فارمیټ هیڅ سبب نه هم نه کاپي کوي او که چېرته په ویلیوز باندې کلیک وکړئ نو ویلیو صرف ویلیو یا دغه ډیټا دغه لیکنه به کاپي کوي نور به چې ده دغه فارمیټ او د فرمولې نه کاپي کوي او فارمیټس باندې صرف فارمیټ نو دلته چې ده اوس صرف زما دغه کلونه په کار دي نور فارمیټ نه مې نه په کار نو په ویلیوز باندې کلیک کوم له هغې نه وروسته چې ده په اوکې باندې کلیک کوم نو ماته صرف دغه کلونه پیسټ کړه خو څرنګه چې ام ایس اکسل په انګریزي ژبه یا انګلیش ژبه کې ده نو دغه کلونه یې ماته په انګلیش پیسټ کړل که چېرته زه انټر کلیک کړم نو اوس نو دا چې ده بیرته خپل اصلي شکل یا کم پښتو شکل ده هغه ته یې واړول له هغې نه وروسته زه څه کومه زه داسې کومه چې کلنۍ عاید زما په کار ده نو کلنۍ ګټه یا کلنۍ لاسته راوړنه خو دا ده عاید دا ده او کلنۍ ګټه زما په کار ده نو کلنۍ ګټې لپاره چې ده باید اول زه دغه کلنۍ عاید په نښه کوم کلنۍ عاید په نښه کومه کلنۍ عاید دومره ده نو داسې کومه چې په دغه ځای کې کلیک کومه او د مساوي نښه څرنګه چې ما په تېره ویډیو کې هم تاسو ته ویلي مساوي نښه اچوم د دې لپاره چې زه اوس یو فرموله جوړمه د مساوي نښې نه بعد اکسل ته وایمه چې دغه کم کلنۍ عاید چې ده یا دغه کم کلنۍ لاسته راوړنه چې ده
دا را واخله او لدینه چې د منفی کا ستر نه منفی کا منفی کا تر نه بیا چې د یو دانه قوس شروع کوم د دې لپاره قوس شروع کوم تر څو دغه دغه لیکنه چې ده دا ټول لکه یو هغه یو حالت کې نو دا چې دا ټوله جمع کوم او په یو دم هغه مجموعه له دغه کلنۍ ګټې نه منفي کوم نو بیا دا کالم سلیکټ کوم او بیا چې دا پلس نښه جمع کوم بیا دا سلیکټ کوم پلس نښه جمع کوم دا سلیکټ کوم پلس نښه او دا سلیکټ کوم او بیا چې دا دغه قوس بندوم نو له هغې نه وروسته که زه چېرته انټر وکړم نو ماته یې وښوده چې په دغه کال کې د دې کمپنۍ ګټه چې ده د دغه فابریکې ګټه 600,000 روپۍ ده 600,000 یعنې ټول عاید یې دومره عدد ده ټوله لاسته راوړنه او مصرف یې دغه مصرف یې چې ما سره جمع که هغه هم یو عدد راوځي خو که چېرته له دې عاید نه دغه مصرف زه منفي کړم کم کړم نو دغه کم کم نو دغه هغه لاسته راځي دغه دا 600,000 ګټه لاسته راځي له هغې نه وروسته زه سکرول ډاون کوم چې دا ایم ایس اکسل څه وایي که چېرته کار یې ونه کړو نو بیا به په هر یو باندې فرمولا عمل کوو نو ما چې سکرول ډاون وکړ نو دغه ډیټا ده په اتوماتیک ډول د دې نورو ډیټاګانو څخه راواخیستله او د هر کال عاید یې د هر کال ګټه یې لاسته راوړه چې په دویم کال 2016 کې 25,000 په درېیم کال کې 30,000 او همدارنګه ښکته تاسو نور هم کتلی شئ اوس چې ده زه دغه یو بل کار هم کومه چې دا کلنی مصرف ته دلته یو بل عنوان هم ورکومه او هغه سره لیکمه چې صرف مصرف او مصرف چې ده دا سره جمع کومه چې مصرف د دې څومره ده مصرف مساوي کېږي دا جمع دا جمع دا دا وبخی او جمع دا بل کال رسل او له هغې نه وروسته انټر پرېس کومه نو د دوی کلنی مصرف دومره ده له هغې نه وروسته آټو فیل په واسطه دغه ښکته ډرګ کوم کش کاږمه نو دا کلنی مصرف په دې هر کال کې شو د دغه سایز هم لږ غټ کومه چې تاسو ته ښکاره شي په ښه ډول سایز یې 14 کوم او له هغې نه وروسته چې ده دغه کلنی مصرف چې ده د کلنی مصرف ډیټا سلیکټ کوم انسرټ مینیو ته ځم او دا د یو چارټ په شکل باندې ښایم تاسو هم کولی شئ چې په هر چارټ ستاسو خوښ وي په هغه باندې وښی زه چې دغه د کالم چارټ په واسطه ښایم نو دا د کالم چارټ په واسطه ښایم کالم چارت چې څنګه ما کلیک وکړ نو ماته د ډیزاین په نوم یو نوی مینیو خلاصه شوله په دې کې چې دا ایډ چارت ایلیمنټس مطلب د چارت ته مختلف ایلیمنټس ورکول ایرر بار همدارنګه چې دا اگزیس مطلب دغه چارت ته چې دی یوه که چېرته زه په دې باندې کلیک وکړم نو اگزیس مطلب دغه ډیټا خودل دغه ایجز ورکول ایجز څه ده تاسو کتلی شئ دغه چارت زه کولی شم غټ یا وړکی کړم اگزیس په اصل کې چې ده دا چې د محور ته وایي له هغې نه وروسته تاسو کولی شئ دغه چارت ته مختلف فارمیټ نور هم ورکوئ کلر ورته بدل کړئ رنګونه چې ده زیړ چارت مثلا د مثال په توګه زیر رنگ ورکړی یا چې د مثال په ډول سور رنگ نو رنگونه مختلف ورکولی شئ له هغې نه وروسته کویک لی اوټ د مطلب لی اوټ د یا دغه کم د چارت دغه اصلي هغه چې ده اصلي دغه شکل چې ده دا هم بدلولی شئ خو زه په همدې حالت کې پرېږدم سویچ روز اند کالم سلیکټ ډیټا ډیټا چې دی یو ځل بیا سلیکټ کولی شئ نو دا مختلف آپشنونه دي نو دا چې ده یو دانه چارج شو زه انټر پرېس کوم او له هغې نه وروسته دغه چارج چې ده چارج ته یو عنوان ورکومه
N1 د N1 لپاره چې دغه ډیټا سلیکټ کوم کنټرول سی او له هغه نه وروسته چې د N1 په نوم باندې اپشن دلته یو ځل بیا راولم او په دې باندې چې دا ډبل کلیک کوم او کنټرول وی و هم نو دغه N1 پکې پیسټ کیږي نو دا پیسټ شو نو دا مختلف اپشنونه تاسو کولی شئ چارټ په واسطه دغه چارټ سیده موف کولی هم شئ بل ځای ته نیو ورک شیټ ته هم موف کولی شئ همدلته هم چې د یو ځای نه بل ځای ته وړلی شئ دا ګورئ دا چارټ مثلا زه دې ډیټا په سر راولم له هغې نه وروسته چې دا دغه مینیو بندومه او دا بله ډیټا دغه د کلنی عاید په نوم ډیټا دا سلیکټ کوم له انزرټ مینیو نه دغه یو دانه چارټ دې ته هم جوړوم دغه چارټ چې د لږ سایز یې وړوکی کوم او دا چارټ هم چې ده موف کوم د مثال په ډول په دې کې هم مثلا زه ورته لیکم چې عاید نو دغه چارټ هم لږ دې خپل ځای ته راولم همدارنګه کولی شو چې دغه د فابریکې کومه کلنۍ ګټه ده دې ته هم یو چارټ جوړ کړو له انزرټ مینیو نه دې ته هم همدغه چارټ جوړوم او دا چارټ هم لږ سایز یې کوچنی کوم او له هغې نه وروسته یو ټایټل یا N1 ورکوم او N1 کې ورته لیکم چې مثلا زه ورته لیکم چې منافع ورته لیکم او له هغې نه وروسته دا هم چې ده لږ ډرګ کوم نو که چیرته دغه چارټونو ته تاسو وګورئ نو په اسانۍ سره کولی شئ چې په دې باندې پوه شئ چې کلونه یې لیکلي دي کلونه اول کال چې ده که چیرته زه په دې چارټ باندې یو ځل بیا کلیک وکړم او له هغې نه وروسته چې ده دلته راشم او په دې ځای کې چې ده ورته ځینې اپشنونه په دې ځای کې شته ده مثلا ګلو ورکول یا دغه چارټ پیل کول خو دې څخه زه تیریږم او په دې ځای کې یو دانه اپشن و چې هغه ده دا ټول بارډر او دا مطلب د هغه دي زما مطلب دا ده چې په دې ځای کې چارټ ټایپ همدارنګه فارمیټ اوټلاین ریسیټ ټو د میچ سټایل نو دا یو هم زما نه ده په کار سلیکټ ډیټا په دغه ځای کې چې ده سویچ روز کالمز نو دا چارډو انشاءالله سبا متر نزده کرده وی نو خپل پرکتیس و که پدی بانده او دا چارډونو بانده مختلف چارډو نزان ته خپل دیتا یا دیتا پیدا کهی او انشاءالله که چرته مو دا دیتا پکارو نو دا دیتا با همزه دا ویدیو پا دیسکریپشن که دیتا دی دا فایل لینک و در ورکم پا حغز اسخه با داونلوڈ کرده او
خپل پریکټیس وکړ په دغه ویډیو باندې چې دا په دغه چارټونو باندې ځان پوه کړي. نو نننۍ ویډیو همدومره وکړه، چیرې ژوند باقي و، په راتلونکي ویډیو کې به په یوې نوې موضوع باندې د ایم ایس اکسل غږیږو، او انشاءالله په لنډ وخت کې به چې دی د ایم ایس اکسل کم اصلي سیکشن چې دی فارمولا سیکشن، یعنې څرنګه کولی شو په ایم ایس اکسل کې فارمولې استعمال کړو، د فارمولو په واسطه کلکولیشن یا عملی محاسبه ترسره کړو، نو هغه به انشاءالله په راتلونکي په لنډ وخت کې په هغه باندې کار کوو. که چیرته مو ویډیو خوښه شوې نو لایک یې کړئ، او که چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو چینل هم درسره سبسکرایب کړئ.